د شرق ټلویزیون قدرمن ولیدونکو او د خلکو غږ د خبرونې درنو مینوالو د خلکو غږ د دیونه خبرونه مودې ته ځانګړي کړی چې په جلال آباد ښار کې ډوډۍ پخون کې د ډوډۍ وزن نه مراد کوي هغه لایحه چې د ښاروالۍ مسؤلینو ورکړې ده دوی د هغې مطابق د ډوډۍ وزن نه برابروي له دې به مو خبر کړو چې دلته په جلال آباد ښار کې ډوډۍ پخون کې څومره ظلم کوي هغه وزن چې د ښاروالۍ له لورې دوی ته ورکول شوی ده آیا د هماغې وزن مطابق دوی ډوډۍ پخوي که نه زموږ سره پاتې شئ او خپرونه راسره تر وروستیو شي وګورئ قدرمنو لیدونکو دلته د تلاشۍ چوک ته راغلي یو اوس به تاسې د ډوډۍ پخوونکو له حالته خبر کړو تر هر څه وړاندې وزن او هر څه یې پرېږده تاسې دلته دا حالت وګورئ چې اوړۍ په یو ځای پراته دي دلته ډوډۍ پخوونکي په داسې یو حالت کې دي که د جلال آباد ښاریان دا خلک وګوري فکر نه کوم چې دوی به دا ډوډۍ وخوري ځکه هیڅ نظافت دلته نه مراد کوي بس ډوډۍ پخوي او په خلکو کې خرڅوي یوازې دوی جیبونو ته یو څو روپۍ راځي مګر د خلکو د روغتیا هیڅ خیال دلته څوک نه ساتي تاسې پاس وګورئ دا حالت وګورئ دلته تر اوسه دومره څوک نه دی پیدا شوي چې دوی نه پوښتنه وکړي چې تاسې عقلانه هغه نظافت خو مراد کوي زه له څو تنه دغې کارمندانو سره خبرې کوو چې دوی ولې خپل نظافت ته دلته پاملرنه نه کوي عبدالروف زما نوم دی دا جمعه په جمعه موږ صفا کوو نانبۍ که خو خیره پیدا کیږي ګرد پیدا کیږي همده صفا کیږي دا چت خو د پیړۍ سره کوم مشکل نه جوړی دا خو لوګی دی او دا لوګی دی دا لوګی تور کړی دی دا اوس نو ماته مچان وښیوه چې زه یې تاته وښیم چې کوم یو دی ماته یې وښیوه تا ویلې چې مچان دي او مچان خو مونږ په سترګو نه ګورو فعلاً چې دلته مچان به وي جالونه خو شته دی جالونه به میاشت په میاشت هفته په هفته پاکیږي او هفته په هفته پاکیږي هغه بل هفته پاک شوی دلته راشئ دا حالت تاسې وګورئ دا وایي چې موږ په هفته په هفته باندې دغه نانوایي کومه ساحه چې ده دا پاکو که چېرته په دې باندې د وړو یوه پیړه غورځېږي دې باندې خام وړه غورځېږي یا په دې باندې ډوډۍ غورځېږي او دا بیا نور انسانان خوري درنو لیدونکو د دغه نانوایي مالکان وایي چې دلته هېڅ مچان نشته دلته هېڅ ګند هېڅ چټلي نشته دا تور کالی دی وړو سره ډیر تازاد د چمداراغ له وړو سره کیږي نظافت مراد کو یو ورځ بعد دو ورځ بعد اوس ګرمي دلته خوله کیږي دا تور کالی دی وړو سره تازاد ده دغه دلته ناس نه چې منګه دی وړو سره نشي هلته چې دی وړو دي زخم ګرم منګه خو به چې اخلو د خمیر د پاره هغه پیپ د اوبر عزیز سبي هغه پیپ نه اخلو دغه نور دغه الکان لاس په خېچ پرې منځ دغه وګورئ قدرمنو لیدونکو تاسې دلته د ډوډۍ پخوونکو حالت ولیده نه یوازې دا چې دوی نظافت نه مراد کوي د دې تر څنګ دوی د ډوډۍ په وزن کې تر خپلې وسې کموالی کړی ده د ډوډۍ وزن دوی تر یو نیم سلو هم نه برابروي لیدونکو نورې قضاوت تاسې وکړئ زما نوم حاجي فضل محمد چوکي تلاشۍ خباس وروره دغه ډوډۍ چې تاسې پخوئ اول خو دا ده چې ستاسې د دوکان د دومره چټل ده دومره ګنده ده که چیرې دلته یو څوک دا ډوډۍ اخلي تاسې نه او دا خوري تاسې دا کله په پام کې نیولی چې دا خو د خلکو روغتیا دپاره تاوان رسوي دې ته ولې پام موږ باید خپل نظافت پاک وساتو باید دوکان پاک کړي چې هر وخت دوکان موږ پاک کوو خو زه خو خپله داسې ورځې نه وم که نه دوکان مې پرې پاکوله داسې نه ده چې دوکان چټل یا هغه یې پېږي مشنه نو دا به ته کله پاکوې دا خو ته په خلکو ډوډۍ خرڅوې کله به پاکوې پاکوو انشاءالله بیا هر وخت پاکوو پوه شوې که نه دا زمون وظیفه ده ایماني وجداني وظیفه ده پوه شوې که نه چې دا مونږ باید پاک دا ډوډۍ ستاسې باید څومره وزن ولري شاروالی په نرخ باندې 200 ګرامه باید وزن ولري دا اوس 200 ګرامه وزن لري کولی شو چې دا وتل وګورو قدرمنو لیدونکو موږ ګورو چې دا کاکا پخپله وایي چې دغه ډوډۍ د ښاروالۍ د لایحې مطابق باید 200 ګرامه وزن ولري موږ دا تلو چې رښتیا هم 200 ګرامه وزن لري کې نه لري قدرمنو لیدونکو تاسې د دې نانوایي د مالک خبرې واورېدې دا وایي چې موږ د لایحې مطابق باید 200 ګرامه ډوډۍ برابر کړو خو دا د اوس وګورئ د ټینګار هم په دې کوو چې زموږ ډوډۍ 200 ګرامه ده 200 ګرامه تیګه ده خو ډوډۍ ته وګورئ چې چیرته ده تیګه چیرته پرته ده که زه له دې نه دا 100 ګرامه ایسته کړم ایله د دوی وزن هم نه برابرېږي تاسې وګورئ مکمل 100 ګرامه چې دوی په یوه ډوډۍ کې اخلي د دوی به نور څومره وس وشي نور به څه وکړي دا 200 ګرامه تیږه خو څه چې 200 ګرامه تیږه هم دا ډوډۍ د 200 ګرامه تیږې ځواب هم نه وایي
اوس داسې بله تیګه نشته چې زه له دې نه دا لرې کړم چې دا اتیا ګرامه شي. زه په دې باور یم که موږ د دې نه شل ګرامه نور هم لرې کړو دا ډوډۍ به بیا هم کمه اوسي. خو نور قضاوت تاسې وکړئ چې دوی څومره انصافدار دي، دوی څومره انصاف کوي، څومره دوی د ولس په غوښو باندې خپلو بچو ته ډوډۍ برابروي. قدرمنو لیدونکو، دا د دې تلې خاوند دی، باید ډوډۍ وتلي. خو قاري صاحب دی، ماشاءالله څومره ښه ښایسته ګیرم لري، څومره ښه قواره لري. ولې قاري صاحب دا ډوډۍ کمه ده؟ دا ورور داسې کار دی چې دا پخه شي تړوړي وچېږي. یعنې تاسو ته وایي چې اوړه باید تاسې دومره برابر نو صحیح ده. چې تاسو ته خو وایي چې 200 ګرامه باید ډوډۍ اوسي، دا اوړه خو تاسو نه غواړي چې دا اوړه 200 ګرامه اوسي، تاسو نه خو ډوډۍ غواړي. کله چې ډوډۍ ستاسو د اتیا یا 100 ګرامو ته راښکته کېږي، زه قاري صاحب یې که نه خپلو بچو ته په دې باندې روزي برابروي. دغه روزي تا ته حلاله ده؟ موږ شاګرد سراج څنګه امر وکړي هلته ماس موږ کوو نور نه کم تعلمونه زیاتر خو پوره ډنډ په دې خو پوهېږي چې دغه وزن چې کمی دا حرام ده. دا تاسو کوم بچو چې کومه ډوډۍ وړئ نه بغه بیا خو ماشاءالله ته ښه ګیرم لرې، په ټولو سنتو هم برابر یې. ته چې دغسې کوې نو موږ څه ووایو؟ چا نه زه ملامت نه یم، هغه څوک چې مالک امر وکړي هماغسې کوو. ځان نه خو نه زیات کم ځای. قدرمنو لیدونکو، تاسې دا قاري صاحب وګورئ، ماشاءالله څومره ښه ګیره لري، څومره ښه قواره یې جوړه ده، ښه خیپه یې جوړه ده. خو دلته سره له دې چې دی موږ ته په ټولو اسلامي او شرعي اصولو برابر ښکاري، خو دوی حالت دغسې ده. دوی 40 ګرامه 40 ګرامه ډوډۍ کم اچوي او خپلو بچو ته روزي برابروي. نور قضاوت تاسې وکړئ. موږ له مالک سره هم خبرې کوو چې مالک یې څه وایي. زموږ سره پاتې شئ. قدرمنو لیدونکو، تاسې دا ډوډۍ ولیدله چې دا تقریبا 100 ګرامه وه. الان دوی باید د لایحې مطابق 200 ګرامه ډوډۍ برابر کړي. دا قاري صاحب دی، دا عامر صاحب دی، حاجي صاحب دی، دا به حجونه به یم کړي، څو حجونه به یم کړي. خو تاسې وګورئ چې دوی ډوډۍ په یوه ډوډۍ کې 240 ګرامه کموي. نور نو تاسې قضاوت ولې عامر صاحب او حاجي صاحب دا ولې کمی یوازې دا دوکان مصرف ګوري 40 زره افغانۍ کې راورکړو، دوره دش پک زره تنخواه ورکوم، پیږی ګنده مصرف د کوم ځای نه پوره پوره دغه مصرف چې تل کم ځای ورکې. تاسې ولې قناعت ورسره کوئ؟ کلام ما چاره نشته، څه وکړو؟ نرخ ورکوي او دغه نرخ تصدیق یې پدې پیږی او تلونه دي وټلونه پوره ډوړې نه. تاسې په وزن ولې دوی سره قناعت کوئ؟ ورته وایي چې موږ به 130 ګرامه ډوړې ورکوو. نو دا چې خاروالې سره قسمن خزان غي پرېږده چې دا مصارف دي، بچو ته دغه ډوړې چې ته ګټې، ته دي بچو ته کوم پیسې ګټې، دا حلال دي؟ ته خپله چې دلته کښېنې راځه، ته دلته کښېنه، دا زما مصرف پوره کړه، بیا ته پېږې حساب دې. تا ته بیا خپله معلومي چې څومره مصرف دی، څومره حساب دی، څومره کتاب دی. راځه دا زما د کور نفقه ته راکړه خلاص. دا منې چې ډوډۍ دې کمه ولې کمه؟ ابو چاره نشته بھائی، زه درته سیم چلې درا باندې کرا ورکم، ګوره دې شپږ درا تنخواه ورکم. دا نن پسې ساته تنخواه سو ده. د دې یو کس مصرف 2.5 زره پیدا، یوازې د دې مصرف د ورځې 2.5 زره پیدا. نه کوي چې غلا وکړم پرې به نه بل کار وکړم. دا غلا نه ده، دا چې کوم کار چې ته کوي دا غلا نه ده. یو دکان کرا به سو نه مجبور یم چې کمه کوم، چې کمه نه کوم مصرف د کوم ځای مصرف نه ګوري. ته خپله فکر وکړه چې یو دکان 40 زره افغانۍ کرایه دا څنګه کیږي؟ ته خپله فکر وکړه. قدرمنو لیدونکو، تاسې وګورئ، دلته حاجي صاحبان، دلته امیر صاحبان، دلته د خوخو ګیرې خاوندان، دلته نه دلته ډوډۍ پخوونکي، د دوی حالت دغسې دی. دوی وایي چې زه د خپل دوکان مصارف نشم پوره کولی، په دې خاطر باندې د خپل ډوډۍ وزن 40 ګرامه کموم. نورې قضاوت تاسې وکړئ لیدونکو. نوم امام دی او دلته ډوډۍ پ نن وایي ستاسو لایه لری چې ستاسو ډوډۍ باید 2 ګرامه اوسې او 2 قیمت لیلم لرو هر شی لرو پاس نخنامه می شر ششته او 200 ګرامه ډوډۍ ده. بس هغه وڅل چې کم وبا هر وخت راځي د ډوډۍ په خپل بیان بیان راغله ډوډۍ تلل پورا ډوډۍ پورا اوسه به تلاړو ستاسو ډوډۍ پورا وا منګ به اوسو ګر ستاسو ډوډۍ نو ته مو کبا کوي تلاړ وخت تلې وتل. قدرمنو لیدونکو، دا د دوی لایحه ده چې دلته د جنس نوم دی، د ډوډۍ وزن د 240 ګرامه باید ډوډۍ اوسي، د یوې ډوډۍ قیمت 10 افغانۍ دی او د یوې کورنۍ ډوډۍ د پخولو قیمت چې دی 3 افغانۍ ده. خو موږ به اوس وګورو چې دا ډوډۍ موږ وتلو چې په رښتیا هم دوی دغه لایحې مطابق 200 ګرامه ډوډۍ پخوي که نه پخوي. دا به اوس معلومه شي چې کله موږ دا ډوډۍ وتلو. تاسو زموږ سره پاتې شئ.
درنو لیدونکو دا ډوډۍ زه وستلم زه وګورم چې دا رښتیا هم 200 ګرامه ده کنه. درنو لیدونکو تاسو وګورئ د استاد سره لدې چې موږ دلته راغلي یو کمره مو ورته لګولې چې موږ د دوی حالات واخلو. دوی زموږ سره دومره دوکه کوي چې د 200 ګرامو په ځای موږ ته 210 ګرامه ږدي او دغه حال دا چې دا 210 ګرامه هم نه ده. تاسو وګورئ 210 ګرامه وګورئ او ډوډۍ وګورئ څومره فرق لري. خو ګرا دوی لس ګرامه خو دوی دا منلې ده چې لس ګرامه خو به کمه وي. لیدونکو نور قضاوت تاسو وکړئ. دغه خلک چې خپلو بچو ته کومه ډوډۍ ګټي، دغه خلک چې په خپلو بچو کومه روزي خوري، دا د دوی روزي به حلالې. دلته په دې ښار کې هر چا چې څومره وس شوی دی هماغومره ظلم کړی دی، هماغومره زیاتی کړی دی، د نانوایانو باندې همدغومره وس کیږي. لیدونکو تاسو وګورئ دا لس ګرامه ده او دغه بله تیګه چې دا 200 ګرامه ده، یعنی 210 ګرامه. دا خو دوی په خپله منلې ده چې لس ګرامه خو پکې کمه ده، خو سره له دې چې هغه لس ګرامه کمه وه هغه 210 ګرامه وزن او د یوې ډوډۍ وزن هغه هم سره تاسو ولیده. تاسو پرته لکه نورې قضاوت تاسو وکړئ. من لیدونکو دلته د جلال آباد ښار یو بل نانوایی ته راغلی یو. موږ د دوی ډوډۍ غواړو چې وزن کو، خو دا خلک وایي چې دا نانوایی مالک نه لري. له هر یو سره چې خبرې کوو دی وایي زه مالک نه یم، زه کارمند یم. نو دا کې مالک وي کې نه، موږ به دا ډوډۍ وزن کو چې رښتیا هم دوی ته چې د ښاروالۍ له لورې کوم لایحه ورکول شوې د هغې مطابق دوی د ډوډۍ وزن برابر دی که نه. دا ډوډۍ به موږ اوس وتلو. 220 ګرامه وزن باید ولري. دا ډوډۍ یوازې 200 ګرامه وزن لري او یخه روټۍ کم وزن لري او دا ګرمه روټۍ چې وزن پوره ور د خدای بندانو کومه ډوډۍ چې تاسو خلکو ته ورکوئ هغه هم داسې سره خوري که هغه به هغه یخه ګرمه خوري، یخه او ګرمه دواړه یو ځای کې بیا یې خوري. نو اوس دا ډوډۍ څومره وزن لري؟ دا وګوره دا 210 ده، پوهېږې دا 210 ده، ګرمه روټۍ ښه برابره ده. دا نو ولې 210 دا خو اوس راوته؟ دا خو څه وزن نه ده وته. دا وګوره یخه ده، دا ډوډۍ خو قدرمنو لیدونکو دا ډوډۍ چې وه اوس موږ را واخیستله په ناڅاپي ډول باندې دا ډوډۍ 200 ګرامه وزن لري. هغه ډوډۍ چې اوس دوی دې ورونو راوړله دا صحیح ده چې د دې وزن به برابر وي، خو دا ډوډۍ فرق همدغومره چې دا ډوډۍ اوس دوی په خپله خوښه باندې راوړله دې وزن به سم وي. خو دغه ډوډۍ چې دا هم وګورئ وروره، دا ډوډۍ تاسې وګورئ ده ښه، دا هم 200 ګرامه وزن دا روټۍ وګوره 210 دام وګوره دام 210 دوه درې ګرامه پکې کمې راځي. لیدونکو دا تاسې وګورئ دا وایي 200 دا د په خوښه باندې انتخاب شوې ډوډۍ ده، دا د په خپل لاس باندې راخیستې ده. د دې وزن ته تاسو سره روټۍ چې پخه کې پوه شو نو ښه په خپله وزن کموي، کمې پیسې چې ته دلته ګټې په دې باندې خپلو بچو ته کومه روزي وړي هغه حلاله ده؟ خطه حلاله ده، داسې حلاله ده چې خولۍ له نه وګورئ خوله رانه په دې وړي کې را روان. زه منم چې ته ځان ستومانه کوې، ته ځان هم خوله کوې، وزن چې کموي دا حلاله ده. مړه وزن کم اور زمونږ لاس کې هونه په تنور یو کمی او کم شي لګ زیات او چا شي او کم چې دی لګ ډیر په خنی شي وزن پوره وری دی. 20 ګرام ډوډۍ لدی ځای کمی او په خپل بچو باندې دغه پیسې به خري. دا منم چې شاروالي به دوی پښتنه نه کوي، دوی نه به څوک داسې نه دوی نه پښتنه وکړي. فقره موږ مسلمانان یو، موږ به دې پوهیږو چې دغه څه چې زه اضافه ګټم د اسلامي اصولو خلاف کار دی. د زمونږ بچو ته کوم روزي موږ پدې ګټو دا حرام ده. زمانم قنداغا ز کاریګری کاریګری دا ډوډۍ باید تاسو څومره وزن ولري؟ 210 ګرام. اوس دا ډوډۍ چې تاسو پکړی دا 210 ګرام وزن لري؟ ان شاء الله ای به اوس مون ته اجازه ده نو چې دا وته نو چې وګورو رښتیا هم 210 ګرام ده. اوس دا ډوډۍ تلم مون وګورو چې دا رښتیا هم 210 ګرام ده کنه ده. اول خو دا تیګه مون وګورو دا 210 ګرام تیګه ده، دا خو 200 ګرامه ده او دا وړه تلپتی به څومره بڼه دغه دا وړه 100 ګرامه دي. قدرمن لیدونکو دوی د وزن دپاره دا وړه هغه کړی دي. دوی بزرګان دي، دوی ته دا معلوم دی چې دا 100 ګرامه وړ دي. تا تاسو په څه شي تللی دي دا 100 ګرامه؟ ته خو یو ګوره کنه زه څنګه ګورم تخته کنه ګوره دا د ترازو هغه ده دړه ده خو شو شو ته دا یې چاره ده وګورئ لیدونکو دا 210 ګرامه ډوډۍ ده. ولس ته به څه ځواب ورکوي؟ الله تعالی ته به څه ځواب ورکوي چې تاسو خپله ډوډۍ دومره کموي؟ ستاسو دا ډوډۍ 210 ګرامه خو څه چې یو 30 ګرام هم نه ده. الله تعالی په وړاندې مسؤلیت لري کې نه لري؟ دا ډوډۍ تاسو وګورئ دا ډوډۍ یو 30 ګرام هم نه ده. که چیرې دا وړل شي دا کېدای شي دا تله نور هم ښکته شي.
خو دوی باندې خپل سترګې پرېږدي. دوی وایي دا 200 ګرامه ده. زه به هم خپل سترګې پرېږدم، تاسې هم خپل سترګې پرېږدئ. مې ګورئ دا ورسره ومنئ چې دا 200 ګرامه وزن لري، مګر الله تعالی ته به څه وایي؟ د الله تعالی پر وړاندې به څه وایي؟ هغوی ته مسؤول یاستئ که نه؟ جوړ به کوي؟ کله به یې جوړوئ؟ هغه څه دی چې تر اوسه پورې خرڅول، تاسې خپلو بچیانو ته خپلې کورنۍ ته په دغه لار باندې ډوډۍ ګټئ، نفقه ګټئ. دا سمه لار ده. هغه ډوډۍ چې تاسې هغوی ته ګټئ، دا حلاله ده، دا حرامه نه ده. مسلمانان قدرمنو لیدونکو، موږ د الله تعالی پر وړاندې مسؤلیت لرو. موږ به صحیح ده چې دې ټولنې ته به دوکه ورکړو، دا خلک به موږ وغولوو، دا خلک به خپل سترګې پټې کړي. دوی به هېڅ نه ګوري، دوی به د دوی حالت نه ګوري. مګر موږ تاسو د مسلمانۍ دا وکړو، موږ تاسو وایو چې موږ مسلمانان یو او بیا په یوه اسلامي ټولنه کې اوسېږو. موږ به الله تعالی ته څه ځواب ورکوو؟ دغه ورونه به الله تعالی ته څه ځواب ورکوي چې ده د خپل هغه ولس چې هغه د ډوډۍ ګټلو پسې شپه ورځ سرګردانه دی، هغوی پر ځای دی چې دوی 240 ګرامه ډوډۍ ورته ورکړي، دوی 130 ګرامه ډوډۍ ورته ورکړي. 40 ګرامه د نانوایانو همدومره وس کېږي چې په یوه ډوډۍ کې 40 ګرامه ترنه ووایي. قدرمنو لیدونکو، تاسې د دې ډوډۍ وزن ولیده. دلته دوی د الله تعالی پر وړاندې هغه مسؤلیت چې دوی لري، هغه مسؤلیت فکر کوم دوی نه درک کوي. صحیح ده چې دا مسلمانان دي، دوی خپلو بچو ته ډوډۍ ګټي، مګر ډوډۍ حلاله ځکه نه ده چې دوی د 240 ګرامه ډوډۍ پر ځای 130 ګرامه ورکوي. نور نو قضاوت تاسې وکړئ لیدونکو، چې دوی په کوم ډول باندې ډوډۍ ګټي او څنګه یې په خپلو بچو باندې خوري. بلې مهمه انداز ځینې خلک چې مثال شاروالۍ دخوانه راشي، هغه چې مثال راځي ځینې ننبۍ والا مثال خبر ورله ورکوي که نه، بیا لږ ډوډۍ برابرۍ که برابرې نه، کم هم 100 روپۍ ورله ورکوي، بس خلاص. هغې چې پکې ساتي نو هغوی څه فکر نه کوي چې والا دا کمه ډوډۍ پخي او د خلکو د بسونځ مثال له خبرې، ځکه پیسې د پوره اخلي او ډوډۍ کمه ورکوي. دا خو د دې غاړه بنده شو، دا پیسې ورته آرامې شو. مسلمانې دا چې موږ کوو هغه دوا مو صحیح ده؟ نو همداسې ستونزې شته دی چې په پرمختګ نه کوو. اول کې که نه، د ښار هر یو توکي چې خرڅېده شاروالۍ به نرخنامه مثال خبرې ورکولې، او ورباندې ګرځېده به کوم تاریخ چې دی سامان مثال له خبرې چې خرڅېده که نه ډېری. یعنی نن سبا دومره ما نه دي کتلي چې څوک شاروالۍ نه راغلی یا بل ځای نه راغلی، یو شی کتلی وي یا چا ته نرخنامه ورکړي او یو چا پوښتنه مثال کړي، بس ډایرکټ معامله ده پوهشل. نن سبا داسې دی که نه، دغه کار ده چې راغی بس ښه جانو قربانو که یخ ګرم ورته راوړه، بس په سلام علیک باندې تیریږي، هېڅ خبره نشته. داسې نانبۍ په دې ښار کې ما نه دی کتلی چې هغه به مور لاک شوی وي. نو البته چې هغې مثال له خبرې چې پرې نه دي یا پیسې ورنه واللي، حتماً چې یو نانبۍ مور لاک شي یو څو کسان خو خبرېږي که نه. موږ داسې نانبۍ ونه کتل چې هغه به مور لاک شوی وي. لیدونکو دا وایي چې د ښاروالۍ کارمندان اول خو راځي نه د نانوایانو پوښتنه نه کوي چې دوی د خپلې ډوډۍ وزن څومره دی. که رام شي د ده په خبره چې یا خو یخ ګرم ورکوي او یا څه نور څه ورته ورکوي، او نور څه نه، هدف دا ده چې دوی ته پیسې ورکوي، دوی ته رشوت ورکوي. بیا دغه دوی له دې مسلې تیریږي، او که د ډوډۍ وزن هر څومره وي هغه دې په خپل ځای وي، خو چې د دوی جیبونو ته یو څه لاړ شي. وحیدالله د ګلزادی او تن استاد یم. نو دا خو عموماً نن بیان چې کله هغې ته وزن ټاکي نو هغه پوره وزن باندې ډوډۍ نه وي. نو دا چې شاروالۍ روزمره یا روزمره نه میاشت کې یو د به پوښتنه وکړي نو هېڅکله هم ډوډۍ کم نه ده. نو نن بیان وانه چې کوم مشران دي هغه پوښتنه وکړي نو هېڅکله هم ډوډۍ نه کمیږي. چې کله چې 240 ګرامه چې ورته ټاکي بیا چې هغه پوره ورکړي نو د هغې هغه پیسې حلال کېږي. نه یو خو زموږ ملک ډېر کړېدلی دی که نه، او بل چې په دې رقم شي نو هېڅکله هم زموږ نه جوړېږي. دا خو که چېرته هغې 240 ګرامه موږ په هغې په نیت باندې وخورو نو موږ هم ورته بخو او هغې ته هم هغه پیسې حلال کېږي. نو کومه هغې ته دا پیسې حرامې دي، ځکه چې هغې ته نغد حکومت له خوا نه 240 ګرامه پیسې ټاکل کېږي او قیمت یې 10 افغانۍ دی. شاروالۍ خو دلته شته که نه؟ جلال آباد شاروالۍ لري، ډېر زیات کارکوونکي هم لري. دوی تر اوسه راغلي دي دغه نانوایانو پسې چې وګوري دا وزن د دوی برابر دی که نه دی؟ نو خامخام راځي، خو بیا 15 ګوتې یو شان نه دي که نه. که دقیق پوښتنه وکړي کوم نانبۍ اوسه پورې جرمانه شوی دی، یو نانبۍ هم اوسه پورې مورلاک نه شو چې نه چا پوښتنه وکړه چې یو درې ورځې یو نانبۍ بند شي. نو یو نانبۍ هم هېڅکله هم نه شي کولی چې دا ډوډۍ کمه کړي.
نو کداغه جدا ورکه ولشي نو اس کلم نه کنيش کولای سوک منغه خوغه پسر ولا نه زکه ډوډي راوډو نو ناغه تمغه دا معلومات نه کیږي چې دا 200 شل ګرام دی یا 100 شل ګرام دی که 100 ګرام نو منغه ان شاء الله مسلمانان یو مسلمانې باندې خو باید باور وکړو کنه منغه ډوډي راوډو نو خو منغه غنه شو کوي چې ډوډي وخل مغه ساتي او تلو چې دا 200 شل ګرام ده که څام دوی وز دا ډی ردی غني خدا سي ورز روانه چې د دې جواب به بیال تعالی تعالی ته وای دغه ډوډۍ اخیستون کې دوی وی چې موږ خدا نه بر بخو دوی ته چې دوی زمنګ نه د 200 شل ګرام ډوډۍ پیسې اخلو یا 30 ګرام دی راکې دوی خو نشي کولای چې هر ډوډۍ دی بیل بیل وتلې قدرمن لیدونکو دې ورور خبره تاسو واوریدلې موږ به ورشو دغه مسله به موږ د شاروالي له مسولینو سره مشارکې کوچې دوی ولې ناراضي دلته په جلال آباد ښار کې خلک ډوډۍ اخلي د 200 شل ګرامو پیسې ورکې مګر ډوډۍ یا 30 ګرامه یو نیم شل ګرامه په یو ډوډۍ کې دومره لوی فرق مګر دا فرق د شاروالۍ د مسولینو لسترګو پټه نور قضاوت تاسو وکي موږ ګورو چې د خاروالۍ مسولین زموږ دغه پښتنه ته څه جواب وایي د شرق ټلویزیون قدرمنو لیدونکو او د خلکو غږ د خبرونو درنو مینوالو د خاریانو د غستونځي او هغه غستونځي چې په ډوډۍ پخونکو کې وي د ډوډۍ وزن کمښت د نظافت نه مراد کول د دغه پښتنو د جواب لپاره موږ راغلو چې د خاروالۍ مسولین خصوصا د جلال آباد خاروالۍ د تفتیش له مدیر صاحب سره موږ دغه مسله شریک کړو وګورو چې د دوی جواب څه دی چې ولې دلته ډوډۍ پخونکي هغه وزن چې د دوی له لوري لایحه ورکول کیږي دغه وزن پوره ډوډۍ نه برابرۍ په پیل کې تاسو ته خراغلاس وایو کراته وایي چې دلته په جلال آباد ښار کې د ډوډۍ پخونکو د ډوډۍ وزن ډیر کم ده ستاسو لایحه ده چې 200 شل ګرام ډوډۍ باید وزن ورکړي دغه ډوډۍ د چمنګ پخپل وزن کړی و مولیدلې د یو نیم سل نتریه سلاتیا ګرام پورې وزن ورکاو مګر 200 شل خو ډیر لري به لامل څه ده ولې د غستونځ نه هليږي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لکه څنګه چې تاسو ما سره په ټلیفون باندې تماس ونیو تاسو عملا ز کې دې سیمه درته ویلې ز په ساحه کې ما د نانوایانو دی وټالیانو کنټرول کوم کنټرول ته وتلې و ما نو موږ هر ورځ اکومه نرخنامې چې موږ ورکړي دي هر میاشت کې دغه ته یو مشترک کمیسون لخوا نه دلته نرخنامې ورکول کیږي چې دغه کې دغه نرخنامو په ترتیب کې د ولایت محترم نماینده د شاروالۍ محترم نماینده د اسناف محترم نماینده د ولایت محترم د ولایتي شورا محترم نماینده د څارنوالۍ محترم نماینده او هغه ځل کې هم دغه د صنف نماینده ته موجود دي دوی ته موږ نرخنامې ورکوو بیا وخت په وخت موږ زو دی بازار کې د خپل نرخنامو نه لیدنه کوو خپل نرخنامې چې کوو هغه کوم کسان چې وزنونه کم کړي شته دي په دې بازار کې بعضې خلک شته دي چې وزنونه به کم وي بعضې موږ د جلال آباد ښار د تلاشۍ چوک نه نیولې تر مخابراتو چوکه پورې د تلاشۍ چوک نه نیولې تر مخابراتو چوکه پورې موږ ټول نانوایان د هر نانوایي ته ورغلي د هغوی ډوډۍ متللې هیڅ دومره داسې یو نانوایي موږ پکې پیدا نه کړي چې دغه د ډوډۍ د 200 شل ګرامو وزن ورکړي ښه دا خو زه نه منم چې ټول نانبایان ډوډۍ به خراب وي ټول به کیفیت به خراب وي ټول وزن به هغه دا هیڅ کله زه نه سم منلی ځکه د موږ د تکلیفونو د هغه وجه ده دا وګوره دا ډوډۍ اوس د موږ د دې نانوایانو ډوډۍ دا اوس عمالا ماله ساحې نه راوړي دا ډوډۍ ماله ساحې نه راوړي تاسې ته دا ماله ساحې نه راوړي ټول وزن پوره ده د وزن کې څه مشکل نشته کیفیت کې څه مشکل نشته دا سره وړي دا خو دوړ وي دا جوړي ډوډۍ ده دا جوړي ډوډۍ ده صحیح ده چې دی به وزن برابر وي تاسو چې کوم نمونې راوړي دي ممکن وزن برابر ووسی خو موږ غلطه ولې دل اصل دن کو موږ هغه ګرامونه چې دوی هغه ګرامونه مو خلکو ته وخو دل هغه ډوډۍ د دوی وزن موږ ولې ده په خپل هغه نن موږ سره دا منی چې موږ مصارف نه پوره کیږي موږ مجبوري چې دا شی وکړو هغه هم دا منی چې موږ د ډوډۍ وزن کم دی د جلال آباد ښار د تلاشۍ چوک نه تر مخابرات چوک پورې موږ هیڅ یو نانوایي پیدا نه چې دغه د ډوډۍ وزن دی برابر وسی نه دا خو زه نه منم چې د راسه دي سغزی مارکیټ کې زرم دا اوس در سره زمو ډوډۍ به پوره وي وزن به پوره وي هغه نه خو تلاشۍ چوک کې درې څلور دوکانونه ټول ډوډۍ پوره ده صحیح ده کم به وي باز نانوایان به کم وي هغه ته موږ هیڅ کله اجازه نه ده ورکړي چې ته کم ډوډۍ پخه کوم لایحه چې ما ورکړي ده د نرخنامې مطابق به ډوډۍ پخې ډوډۍ کیفیت به ښه وزن به ښه هر سړی چې د دې نرخنامې نه سرغړونه کوي ډوډۍ خراب وي ډوډۍ کیفیت خراب وي هغه ته موږ جریمه ورکړې د جریمې په صورت کې کنه دا اصلاح شوی موږ د هغه دوکان مور ولا کړې ده استیزاري هم ترې اخیستې ټول نانبایان نه ما استیزاري اخیستې ده ورته مې ویلې کوي ډوډۍ وزن هم خراب کیفیت هم خراب و وزن یې کم و آینده کې زه تاسو ته دا دوکانونه مور ولا کوم او تاسو ترکې پېښه کوم
دا ټول ما سره منلې دا تقریبا د 15 ورځې مخکې ما دا ټول نه استیزاری اخیستې ګوتمې پیلګولې ابل ورځ ما تقریبا د بلنغر په بازار کې اتن ان وین بند کړی مور لا کړی مې دي هغه نه مې ګوتې اخیستې استیزاری مې اخیستې موږ سره عملا دفتر کې نن ورسد یغې خلکو ډوډۍ پوره دا ابل ورځ چې نورې دتلې هم تقریبا درې څلور نن بیان ما بند کړم دغه سی وزن کم سره تاسو تفتیش هم کوي تاسو وسوي چې موږ صحیح ته زو موږ هغه دوی ګورم ولې د خلک به دومره سپینسترګي دي دغه ډوډۍ په خون کې ولې دومره سپینسترګي کوي چې سره لدی چې تاسو نظارت کوي موږ هم راځو وخت په وخت د دوی په دغه مشکلاتو باندې کار کوو ځین نور رسنۍ هم شته سره لدی دومره تفتیش ده دومره پلټنې بیا هم دوی دومره سپینسترګي کوي چې ډوډۍ وزن بیا هم کم وسی ښه کوم خلک چې سپینسترګي کړي دا غوي سره من قانوني چلن کړي دا هغوی موږ هېڅکله هغوی ته موږ اجازه نه ورکړو چې دا ډوډۍ همداسې مکران راغی کمه به ډوډۍ وزن به کم وي یعنې تاسو فکر کوئ چې دا نن موږ راغلو دا دا ډوډۍ دوی وزن کم کړی وو تقریبا ډېر اصلاحات نن وایو کې راغلي دي دا موږ د کوششونو د هلو ځلو په نتیجه کې چې موږ ګرځو راګرځو مخکې ډېر مشکلات وو تقریبا 80% مشکلات نن وایو کې راغلي دي ډوډۍ د 200 شل ګرام وزن په زیاده دوی یو نیم سل ګرام او یو سل اتیا ګرام وزن ولري دا منه چې دا اصلاحات راغلي د سینې چې ټول نن باندې ډوډۍ باندې یو سل اتیا کېده چې یو سل اتیا به مې یو سل نوي به مې 200 ګرام به مې 200 شلم ستا 225 شتم ستا دا اوس ما ډیر نن باندې ډوډۍ وته لاله یو دانه پیدا نه کیږي 200 ګرام دي دا اوس دا عمل نه زر تخیم کما سر لاړ چې دا ډوډۍ وځو د همدغه سړټ ډوډۍ نه تی وته 200 شل نه بزیاتې د سینې نن باندې ستړي چې ډوډۍ وزن هم خسوي د کیفیت هم خسوي دا عملا تاسو بازار کې ګور مثلا د پښتونستان وټ وډي وګړ ټول خټ وډي دلته اعلان دی بانک سره وګور د درې څلور نن بیان دي خه خه ست وډي په خې دا کوزه خو دي موږ د شاروالي مارکیټ نه کوزه خو دا نن بیان دي خه خه ست وډي په خې ستدي مشکلات ستدي نن بیان کې هغه څوک چې هغه اصلاحات اصلاح لري ته نه راځي اصلاحات ته ته غاړه نه کوي هغه سره مونږه جدي برخورد کوو ان شاء الله د دې دکانونو ورته مور لا کوو که په مور لا هم هغه نه سول اصلاح نه سدوي به ترکیب شکو مونږه بل هغه نیوکه دا و د شاروالي په مسولینو باندې چې خاریان وای چې دومره څوک نه دی راغلی تر اوسه چې د دې نانوایانو نه یو پښتنه وکړي چې تاسو دغه ډوډۍ وزن ولې کموي یا ولې خپل نظافت ته پاملرنه نه کوي وایي که چیرته را هم شي بل ستونزه دا چې دوی ته پیسې ورکوي یا یو څه په دوی باندې یخ د هغوی په خبره چې یخ کرم په دوی سکي به دوی هغوی ته اجازه ورکوي چې څنګه یې وزن برابري دوی ورته څه نه وایي دغه ستونزې تاسې منی په کم په شاروالۍ کې دا ستونزه شته دا هېڅکله زه نه څه منلی نه منم په دې ښار کې په که هر چا په ما باندې ثبوت کړي چې د یو ګلاس یخې اوبه هم د موږ نسکلي زه ورته څومره جرمه غواړي زه ورکوم هیڅوک دا ثبوت نشي کوي چې ما دوکان کې د یو یخ ګلاس اوبه څښلي دي خاریان به خاریان خبره کوي خو عملی میدان ته نه راځي ته موږ دوه رقم خاریان لرو یو شکایت کوي د شکایت په هغه کې بیا نه موجودیږي بیا ما ته وایي چې ما سره دشمنی ما ته پیدا کیږي ما ته دا پیدا کیږي ما سره آینده کې دا مشکل پیدا کیږي ما ته هغه سړی هم نه ښیي حتی چې دی وایي چې د ډوډۍ کیفیت خراب ده یا ډوډۍ خرابه ده دغه خاري صحیح ده دا به کوي چې یو سړی خو پیسې واخیستې دی ما ته ښکاره ثبوت وښیي چې دا پلانې چې چا پیسې واخیستې بلکل زدانه منما دا بلکل په کلکو ټکو سره غندم دا دا موضوع دا از کله ما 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 زمير دانه سي برداشت کوي چې ځان پیسې واخلم د شرق ټلویزیون قدرمنو لیدونکو د خلکو غږ د خبرونې درنو مینوالو تاسو د جلال آباد خاروالۍ د تفتیش د مدیر صاحب شفیعالله نظر هم ولید او هم واورید چې دوی موږ وخت په وخت پلټنه کوو او نه پرېږدو چې ډوډۍ پخون کې د ډوډۍ وزن کم کړي یا د ډوډۍ ل خپل اصلي قیمته په جګ قیمت خرڅ کړي لیدونکو تاسو هغه صحنه او هم ولید چې موږ عملا دغه ډوډۍ پخون کو ډوډۍ راوغسي وي او موتلله تاسو ولید چې دلته د ډوډۍ وزن د 150 ګرام نه تر 180 ګرام پورې وزن ورکو 200 شل یعنی 30 ګرام وزن د دوی په هر ډوډۍ کې کم و نور نو لیدونکو قضاوت تاسو وکي د دوی نظرونه هم تاسو ولیدل د ډوډۍ په خون کو نظرونه هم ولیدل او د خاریانو نظرونه هم ولیدل تمه ده چې تاسو بخبرونه سره تر پای لیدلی وي او د خوخي وړ به موږ ګرځیدلی وي خو په پای کې بیا هم لا تاسو غواړو چې تاسو قضاوت وکي چې د خاروالي مسولین چې کم نظر وکي اړتیا د دوی نظر صحیح ده ډوډۍ په خون کې چې کوم خبرې کې دوی هغه خبرې چې دوی کې دوی سم وای قضاوت تاسو ته پرېږدو دا زموږ د دیونه خبرونه تر بلې بیا چې تاسو درنو چوپړ ته حاضرېږو تر هغه مو د کائنات کوکدار سپارو هر چیرې چې است لوی الله ممل